بسم الله الرحمن الرحيم صفا اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلي عليه آیت نمبر 30 پیج سلور سوا 497 آیت نمبر 29 وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ پیدا مکہ وَلَقَدْ نَجَّيْنَا يَقِينًا مُلِجَاتْ وَكْرِو بَنِي إِسْرَائِيلَ بَنِي إِسْرَائِيلَ تھا من العذاب المهين ذلیلون کی عذاب نا ذلیلون کی عذاب دا تسلط دا فرعون ذلیلون کی عذاب تسلط دا فرعون او تسلط دا فرعون پا بنی اسرائیل دا سو چر دوی بنیادی انسانی حقوق غصب کری او چکل بنیادی حقوق غصب شی دتین لوی عذاب بلوشتا انسان بنیادی حقوق چی غصب شی دتین بل عذاب نشتا صحیح ذکر بنیادی حقوق دا نیچرل او فطری دی دا اللہ ورکڑی دی ظالم حکمران غصب کری اللہ ورکڑی دا حق ظالم حکمران غصب کری نو دیتا اللہ تعالی عذاب مہین ہوئی چیدہ سے حکومت پچا مسلط ہوئی ناغی واقعی دا خدر عذاب ترلان نہیں کہ حقوق اللہ غصب کری وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ يَقِينًا مُنْجَاتْ وَكَرَوْ بَنِي إِسْرَائِيلُ تَا مِنَ الْغَذَابِ الْمُحِينِ دَزَلِلَوْنِ كِي عَذَابْنَا ندال تورتا اولی کہ زلیلون کی عذاب دا بنی اسرائیل بنیادی حقوق غصب کول او طبقاتی نظام مسلط کول کم نظام؟ طبقاتی نظام و طبقاتی نظام کی دو طبقیں ہیں یو طبقہ ہاغا چھ پٹول و وسائل و قبضے ہیں او دیم طبقہ ہاغا چھ ضروریات دا زندگی و تم فراہم دی صحیح ضروریات زندگی و تم فراہم دی امہ داستوے چھ پس سیاسی میدان کے خلق ہوئی چھ کمون تب ووٹ راکو ازمون حکومت راگے نغریب بخط نہ ہو سبخت غریب بخط مومائی دا فلسفہ غلط دا دا اسلام فلسفہ دا چی امیر ختم کا عرب غریب ختمی گی سا ختم امیر نو چی امیر نا ختمی رو غریب بزنگ ختمی شی صحیح حکت اگا حوالا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث چی وہ حدیث کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی آغا سڑے چی زکاة نور کر آغا بہتر دا آغا چانا چی زکاة ور کر حدیث کی آغا سڑے چھ زکاة نور کئی آغا بہتر دے دہا آغا جانا چھ زکاة ور کئی نوز دہا خبر ہے محدثین تشریح کرا چھنا آغا کس چھ زکاة نور کئی آغا زان سر دمر شید پری دینا چھ زکاة پی پرسی آغا سر چھ سر ضرورت نسیوا دی آغا خلق لوگ کئی جدا آغا آسے کئی خلق لوگ حضرت عبقر رہتنا آغا زکاة نور کئی زکاة آغا سر کال پوری سر شید پری خود سبیدان طرح پری خودل نا بس مجھے سبا راتا خلقوں نے بولکن نواح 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 صحیح فردین کی رال ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ نے یہ حدیث نقل گئی حضور علیہ السلام فرمائے حضرت ابو سعید گئی کہ حضور علیہ السلام انتا بیانو کہ سپرا خانو او واجی غنی او نسار آمد او واجی باری کہ پیغمبر علیہ السلام انتا بیانو نو پا بیان کی ہوئے چھ من کانا مغہو فضل زادن فلیعید بھی الا من لا زاد لہ چاہ سرہ چھ دے ضرورتنا اضافی توشش دا توشش ہو پی جانے ضروریات دے ضرورتنا اضافی مونگا توخوہ یتاز توشش آئے چھ دے ضرورتنا اضافی توشش دا دا دے ہاغا چاہتا ورکی چھ چاہ سرہ توشش نشتا ومن کانا لہو فضل رکب فلیعید بھی الا من لا رکب لہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چاہ سر چیز ضرورت نزیادہ سورلیشتا رائشتا دا دہاں چاہتا ورگی
چه چا سر رائی پیشتا فذکر من اسماء المال پیغمبر علیہ الصلات والسلام مختلف انواع د مال ذکر کل چا سر چه ضرورت نزیادا جامشتا دادی اگر چاہتا ورکی چه چا سر نیشتا چا سر چه ضرورت نزیاد قلمشتا فار اگزامپل دادی اگر چاہتا ورکی چه چا سر نشتا چا سر ضرورت نزیاد چا سر ضرورت نزیاد بسترشتا دادی اگر چاہتا ورکی چا سر بستر نشتا چا سر ضرورت نزیاد بوٹشتا دادی اگر چاہتا ورکی چه چا سر شوز نشتا حضرت ابو سعید فرمائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چه پیغمبر علیہ السلام یو دمرا تفصیل منتد شئین و راکو حتی ظلمنا انہو لا حق لی حد مننا فی فضلن حتی چه زمون دا خیال پیدا شد چه ضرورتنا کم شئی زیادی پاہی کہ بسری حق نشتا اب آیت سے چاہتا ورنی شد سعید لیاز صحابہ کے بلا صحابہ دا سو لکا حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ اگر بزان سر خیان اپنے خودا اب بزان سر بردی یوی رضی قرآن چه ماخام پورے بیدارا کیزا نور بیا خلق بانے رس تقسیم کرو حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ چه دونیم سوا کالا عمر اللہ ورکڑا سورہ دونیم سوا کالا یہ روایت کی درینیم سوا کالا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ درینیم سوا کالا عمر ریز زیاد ہے لابت عثمان رضی اللہ تعالیٰ پر دور کے وفات سے ہوئے ذکر جلے اول آتش پرست پر ایران کی سشیف آتش پرست وی یوار پہ یو چرس پیرے دم چرس کی میں خلق مطلب ماتا پوسو کہ دا سجی وی دا دا عیسائیان چرس دے زلی ورق نو پریس لگیا ہو وی ماوی چیز مارا دا غی مذہب لگا لگ خد نو ما عیسائیت قبول کر نو رات دم و باقی دا ملتظم یعنی التزام میں کہو دا عبادات خوی یو شے زمان خوش نشو یو شے زمان خوش نشو چی پریسٹ دا پیسو گریڈی کو نو ایماوی چی دے با پیسی غواری نو خلقو بانے بے لگے خوی پا خلقو نہیں لگو لے زان لے پراپٹی جوڑا ہونا نو ایغا مر شو نو چی بل راگے نو آغا تر آغا بانا ہو نو ایغا مر شو زمان پر جوان چی درائم راگے آغا سڑے بے خسنے آغا با خلقو نا پیسی غفتے خوٹو لے بے پذبت مندو لگو لے صحیح خوی ہاں یا ویس زمانہ با ما یو قافلو کتا دا مدینی نا راغلو تجارتی قافلہ نزدوی میں مشاہدہ کو اگر پل عبادت کو چکم دا قافلہ دے رہا وی ما ورکتا سوکے وی مونگا یہودیان وی ما چر تن راغلو دا ارض النخلہ نا ارض النخلہ دا خورما و مکینہ مدینی من ورکتا سوئے ارض النخلہ چی دا ارض النخلہ نا راغلو وی ما وی دا ستاس دا دن زمان خوخت ہے میرا یہ قبول ہے میں مورتے قبلوں میں خود بیا پدی خطہ کے نپا دی گئی ما بزان سر موزائی نوی دے ہوئی چھت لانا اور از بانے ہمونگا پوچھ کر نوی پاہ اور از دور سرشو مدینہ منو والے تر آگلا خوئی دل کام چیر آگلا او دودی کے دارون زمین قتل دے یہود انو مزے رہا نکلا کی دن کو بقی خدا خلق صلی صحیح وی پدی اسنا کے دا خبر با معوریدی چی او پیغمبر برازی دی یہودیان رو بایانو با دا خبر کنی چی او پیغمبر با اللہ را لیگی پی بیا سمودہ بعد مو دا خبر والا چی او پیغمبر مکہ کی راغل ہے صحیح او وی چکلہ دا حجرت کو موقع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راغل و قبا کے دے رو او ما تا فتح رہی دور تراغل نو چی راغل نو ما کو عیسائیت مطالعہ کرو یہودیت مطالعہ کرو نو چی امی کتن امی پر لگ دو چی امدہ گا دے نبیہ مسلمان شاہ دا سے مسلمان چی پیغمبر ورطا دا خپل خاندان اہلیت رہ گیا او بے فرمائے چی دا زمان اہل بیت ہے دا زمان اہل بیت لوی جنرلو لوی جنرل صحیح او دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ پا دور کے دے دا بسرے گورنر سشیو دا بسرے او بسرے صوبہ دار مالدار صوبہ دا دے مالدار صوبے گورنر او دا بیت المال میں تنخام نخستا سیر بھی بنا رستا صحیح دا دا فرماو دا پانے بے روڑے دین بے ٹوکرائے جو روڑے ٹوکرائے بے جو بس کرس نو ٹوکرائے بے جوڑا ہو لی نو دی یوی روپائے پانے بے روڑے صحیح مازگر بے واقع سپی نو دا شکی بے دا دین ٹوکرائے جوڑے کی سہر مانسکو سے متصل بے بازار تا ہوئے ناغب دا سلور روپو خرس شوی سلور روپو بخار سے شوئے نو دی یوی روپائے بے بیا پانے واغستی صحیح یو روپائے بے ٹول اور اس پزان لگولا بریک فاسٹ لنچ اور دن
او دو روپے پلار روان سو غریب ورته ملاو شو چاله سبون نه ور پیچا به دوانه ور پیچا هر سما رضی اللہ تعالی او ژوند دې داسه ساده و چې کله د بصری گورنر شو نو الته یو معمار راځي تاسو معمار بنا ورته ما نه یو کوټه پکار ده تاسو کوټه وای هغه یې جوړه ده هر سلمان رضی اللہ تعالی عنہ ورته څنګه به جوړه زمانه تاسو کو کچ سمې تیریل به څنګه به وساتوی والے به سورې موږ به سورې موږ به سورې پلنه به سورې په هغه ورته نه چې ستاسو مزاج مطابق کوټه به جوړه ما ستاسو مزاج معلوم دی وی څنګه به جوړه وی اذا قمت وصل الى راسك چودري کې نو سر به چت سره لګي و اذا استجعت وصل الى رجليك او چې وګځي کې نو خپل به دیوال سره لګي نو بس یو د خټه کوټه ولا جوړه چې ته نه چته ولا واځه صحیح دغه دغه سره نه کوم دی او چت کته به داسې دور لوم دی د سترم واځو نه به سر چت سره لګي صحیح او کپڑے ودا ته چولې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې دا گیټا ہے تاسو گیټا ہے انکل مجلات بجلات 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 دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا بجلات چې بچا په دې پنځو باندې پټوي دا د تکبر نه ولا او الله تعالی دا سړی نه خوښي دوی چې نماز رحمت الله علیه پنځ باندې کدا بوزله کې په دې پنځو باندې پټي وینم موږ مکرو تحریمی ده فساد ته نه دی صحیح نو سلمان رضی الله تعالی عنہ هغه په کوم پرتو کې اچو نه هغه به تقریبا تر دیني کې پاندا صحیح او د زړه ټول جامع د بل زور سوانو کې د درو کوه ټول جامع به سو په د زور سنه نو یو وار د بصری د خان نه بهر چرته روانو یو سړی په سر باندې بورای شو بوج ور غریب ستړ او پیر لږ راغله او سلمان یو کته ساده جامع صحیح دور سنو جامع شوی یو ساده غنه پټکې والے صحیح پخو کی کمه چوټه وای سپلای دا سپلای هغه د دې تجربه پټ دی د پانو په صحیح نه لوي شو لیبر څنګه سمال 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 لیبر دې ټولی ورته وایي پنڈی زمون وطن چاہوئی پنڈی نواتے او پنڈی ویدا زما بوج ما سر یو نسی پلانی جائے پر دو دیر ہاں او بیدا کو پیرا نوائے لکھتا وصل اس لار پا بازار با نوچے بازار ترانا وطن ادھا بازار خلق ہوئی ستے جگہ ورکت سے پسر بانے پنٹ کو ہوتے یو سڑے ورکتا منڈے کی اشارت الامیر سلام علیکم جناب گورنر سے سلام علیکم رکھے جی دب سوا آقا سڑے ہوئی کی دی سڑی سر ادھا حالت مسخرے گئی چی ورتا ہر یو سڑے رامنڈے کی ورکتا ہی گورنر سے کلے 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 سڑے ہی نسالے کو اچھا دوار مانے بور جو بہتا باقی آسکتا خود سنجیدہ کس مخلقو خواری والا خلق چی غیم مسخری مسخری والا نبی چی غیم برتو اسلام علیکم سارت الامی او دیر احترام سر وقت دیر زید آمین ترا گیا نو دی ملمد چاہتا پوسکو یہ دا سوک کرے دا گی سوک کرے ایراغ گورنر دے اگر این دا گلدہ ہے چیوز با گورنر ماسا رہا چیز باندائی ہوئی چیتا دا حمال گرنے لے دا پورٹر ہے صحیح نو غریب فلم حضور اگر ہو گئی معافی غالم ما تاسو کئی جندلی نی دیلی توہین رانا شوئے لے خدای دا پارا ما بو معاف کئی او دا لیمون تا پیغمبر ویلی صلی اللہ علیہ وسلم چی دا مسلمانان و حکمران بدا سی چی دا عام و خلق و بمیس کی دے امتیازی شان نگری دے دا عام بندگان و بشان یو عام بندی الا بدا مسلمان حکمران صحیح او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انتا اوی چھے کتا سو مسلمانانو کی سو حکمران یا صاحب حیثیت دا سے اوکتا چھے دے پا کٹ ناستی خلق ورطا کٹ ناستی دے پا کٹ ناستی او خلق ورطا کٹ ناستی او حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے فعلم انہو من اہل النار بس تا سو بیا پوشی دسلے جہنمی دے ذکر دے انسانیت توہین کئی دے سکے دے دے انسانیت توہین کئی نورتیوی جی او آپ ٹک تک بس دا پنڈ اسمان را گئے نورتی نا پیغمبر مون ته دین تعلیم را کړی چې وعده دې کوم وکړه هغه وعده به پوره کړي سره ته ورسېږي نو ما تاسو سره وعده کړې ده پلانې ده چې دا پان بالتا
اس غریب ترخی پورے اس بل غم دے ورسا چھ ماں پر دو روپو ورطا ہوں گئی چھ دا آفر ورطا دو روپو اکم ورکم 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 پدی غسنش صحیح نو اس چھ اور اسے دا پانڈے ورطا کی خوض وی جی ماں بیا معاف کئی دیکھو رہا تاس غلطی خود تک دے زتا پسے معاف کر تاس جرم کرے صحیح ماں تاس را پانڈ راڑے دا سا جرم پھر لے وی جی نو ماں پی جندلی نہیں وی دا خبر آجی نلے پی جرزے کتے ستڑے گئے میں کہ دیتے پی جندلے تبا نورم ستڑ کی خوش رہتا تا لگ آرام ملاو شک صحیح نو سا غریب دیر جیب تے لاسکو نشت تے دور روپے ورکی نا دا سلمان رضی اللہ تعالیٰ ورطا ہے زما آغا مزدوری گورنر ورطا ہے زما مزدوری نا غریب دیر پائے پا دیر پا دور روپے راو سا دیر پائے نو چې وای راځي نو بیا ورته واپس ورکړي ودا یا ځان له ولګي واپس تا ضرورتي چې غریبانه ورته ورکړي صحیح خدا او حضرت سلمان رضی الله تعالی عنہ چې دې خلکو ځان د سخي نه جوړو حضرت مزر رضی الله تعالی مونږ خو دا کوشش کوو چې راتلونکي شلو نسلونو له بصور جهادات پیدا کړو او د حلال حرام امتیاز ختمې صحیح او پته نه چې زموږ راتلونکي نسل به مونږ چرته په دعا کې هم یادې کړي مونږ یادې سب پتہ لگی مولانا عمر سے پالن پور رحمۃ اللہ علیہ فرمائے بے سمر کما کل خلقی ہو منگ دا اولاد مستقبل جوڑو خپل مستقبل تباہ کرو جو سڑے سے حرام حرام کیسے رہ پا رکھے وہی دا اولاد مستقبل الگ خپل نہ ختمی دن کے مستقبل سے جاگی انڈ نشتا نو چې دا حرام او ارتکاب کې هغه ځان له تباه کې ادا اولاد مستقبل جوړه ستا د مرګ نه بعد د اولاد مستقبل وصول یې دیش کړ دا هغه دیش کړ ځان جوړه ځان نه ختمې دن کې ژوند په قبر کې په قیامت کې هغه تباه کې ولقد نجینا بنی اسرائیل یقینا النجات ورکړو بنی اسرائیل تا من العذاب المهین د ذلیل اول کی عذاب نه نماتا ثبوت لی وی سورہ القصص دا چکم دا اللہ تعالیٰ و فرمائے چی ونورید ان نمن علی اللذین استضعفو و نجعلہم ائمتا فی الارض و نجعلہم الوارثین چی دا موسیٰ علیہ السلام پیغام سا ما دا ارادہ اکڑا چکم خلق اغا محروم گردو لیشی بھی دا فنڈمنٹل رائٹس میں دا بنیادی انسانی حقوقنا اغای محروم لکہ مثلا بنیادی انسانی حقوق سری مونگ ورتو فریڈم آف سپیچ صحیح دا بنیادی انسانی حق دے نمبر اول نمبر دو فریڈم آف ورک فریڈم آف ریلیجن نمبر تھری فریڈم آف اونرشپ ارے وہ سڑے حق لڑی کہ پنجائز طریقہ مانے اونرشپ تفا بندی بنی سے گولے اس مکان سے آواز دے بولے سے تفا بندی بنی سے گولے موٹر نے شاس دے بولے سے آواز بنیادی انسانی حقوق خلاف ورزی ہے نو بنی اسرائیل دا غی اس حق نو بس اغی یہ لکن زناور استعمالول او سو وچے روڑائی بڑھ جاتا والا اللہ تعالیٰ بھی منگا ارادہ اکڑا چی پا دی محروم الطبقات با نرحمو کن او دینا مالکان جو ان سے جو گو مالکان تی جو گو صحیح وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنَ الْعَذَابِ الْمُهِينِ اصل خبر دا چې دا په کیپټالیزم کې دا هغه د یورپیو اکانومیست هغه یې تر څو پورې چې دا کیپټالیزم دنیا کې وي او دا سودی نظام روان دی نو یو وخت را روان دی موږ به داسې په ډیډ اینډ ولاړو چې به یو ټرن کولی شو برباد کړی شو او هغه به د دنیا اکنامیکل ډیډ وي ځواب کارو سره نه دی اگر ڈیٹ اینڈ تھا نیگیشن سو جاپان نن دا لکه نکلو دی پاکستان فارن ریزرو دا ایک بلین ملان دی راو دی نا پریزیڈنٹ تلے چین تھا زکر ہم خدای خو یقین جیسے خو بارد دی چین ہم دا پاکستان دا پارا حاضر لکا پلا پاکستان دا دنیا کی اپسار دا لیا دو دی چین آدی اگر چی دا پاکستان اکثر حکمرانانو اغای تا چې په خو افانه ده خو هغه قوم چې دی پاکستان احسان ده ایو ای زمون دنیا کې سټیټ د پاکستان نه وایي ځکه چې دا وی د یو انا ممبر شپ بیا دی نو بیت او دا ټول پروګرام بیا د مغرب سره ورته تعلقات دا ټول چالو دي پاکستان دغه ده احسان باندې راوي چې پاکستان سره ارتباط صحیح باندې زمون پاکستان کې دا مشهور ده
وی دا شین پاسپورٹ دا پاکستان چی چاہ سرائی نو پا ہر ائرپورٹ ہے دا قطار نا رو بس وی تابا لٹاو صحیح ورد وی تابا لٹاو تلاش دو گے دا واحد ملک چاہ چا پا ائرپورٹ بانے کچھ چی نام تا سپیشل کاؤنٹر دے وی پاکستانی پاسپورٹ صحیح نو پاکستانی پاسپورٹ ایس کیمپ نہیں دے دے وی تاسو آزاد وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ يَقِينًا مِنَ النَّجَاةِ وَكَذَّبُوا بَنِي إِسْرَائِيلَ تَامِنَ الْعَذَابِ الْمُهِينِ الذَّلِيلُونَ كِي عَذَابًا مِنْ فِرْعَوْنَ ذَ فِرْعَوْنَ زکتی آزادی سلفشی نو د اغین ابا دغه ور آزادی او داسه عجیب شه چې یو سړی قید کا بند کا شرغان ورکوا لیم ورکوا ګورس ورکوا دیبلی باندې کیږي نه بلی زکت دار دل فطرت خلاف پابندی پابندی دار دل فطرت خلاف وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنَ الْعَذَابِ الْمُهِينِ يَقِينًا نَجَاةَ وَرْكَرُونَ بَنِي إِسْرَائِيلُ تَا دا طبقاتی نظام نا دا ذلیل اون کی عذاب نا اور دا طبقاتی نظام سمبل سو کو فرحان من فرعون دا فرعون نا اللہ تعالیٰ فرعون تا سوی عذاب مدینی ورد ہوئی حالانکہ دا شخص ہو کل شخص اگر نشانہ جو رشد یو دوی عذاب صحیح اگر سمبل ہوئی یعنی دا اگر نم چی اگر ستیشی مطبع دا عذاب دے صحیح انہو کانا یقینا دیو آلیا دیر متکبر ہو آلیا منا من المصرفین اد حد نہ تجاوز کو ان کے اسراف سے تو لغتا د حد نہ تجاوز کو ان کی تا نو پہ ہر پیر کی چد حد نہ ورواڑے دیتا اسراف ہے پھر سو اسراف ولقد اخترنا ایقینا اخترناهم مونگا انتخاب کرو فضیلت مور کرو بنی اسرائیل على علم فسبب علم التورات على العالمين فنور مخلوقات باندې الله تعالی وی اول قوم د فرعون نه نجات ورته دا فرعون د قرقیدونه بعد الله موسی علیه الصلاه والسلام ته تورات ورک او دا بنی اسرائیل تورات عالمان کړ چې چا سره علم وي هغه صاحب فضیلت دی چې چا سره علم وي هغه صاحب فضیلت دی وَعَاتَيْنَاهُ مِنَ الْآيَاتِ أَوْرَكْرُ مُنْتَهِتَا مِنَ الْآيَاتِ ذُمْرَ نِعْمَتُنَا آيات پر منا دے نعمتوں وَرْكْرُ مُنْتَهِتَا مِنَ الْآيَاتِ ذُمْرَ نِعْمَتُنَا مَا فِيهِ بَلَا اُن مُبِين چِپَاغِ کے يَوْوَازِ اِحْسَانُ دَا اللَّهَ تَعْلَى صحیح إِلَّهَا أُلْآئِ لَيَقُولُونَ نو اللہ تعالیٰ دا بنی اسرائیل ذکر پا دی مون یادو کچھ ماں کو ورسر احسان کرو تو چی دی کل کفرانو کو نبیا میں سمر سلیت دا چو کفرانو کو نبیا میں سمر دا نگویا اگا باٹم لائن دا دے صحیح اگا باٹم لائن چی اہل مکہ تا اللہ تعالیٰ پیغام وکی تا سلما سمر عزت دا کرا دا دی پیغمبر دا راتون اولان دی صلی اللہ علیہ وسلم تا سو طول دنیا کے پسنور رخونو بانے تجارت کرو او چا تاس بانے ٹیکس میں لگو سیکھو ایکسپورٹ اور امپورٹ ٹیکس ہم چا نہ بس تو ولی چدا دا بیت اللہ کسٹوڈین دی دسو کی دا دا بیت اللہ کسٹوڈین دی پنارا بانے چا خپل مال برابر دا بچکو لے لشو قافلے با لٹے لشوی قافلے با لٹے لشوی وہ دا مکی قافلے برا روانوا راب بمو تسلیم دکو صحیح غلوب ورطم سلیم دکو اگر احترام بے ورطو ویمون تا دعا کرے سکو نظر من شیخ رحمت اللہ علیہ فرمائے دا غد مالی اخلو کو سکردار پہلو صحیح سکردار ہوئے وید مولا احترام کرے او شیخ رحمت اللہ علیہ درد کی وید او مولا یانو اوی چلوش پیٹر کا سفر کا ہوئی انوی گوری جیب کی لگی پیسی ساتھ آئی دا وی ها د کردار د معنا نه ده او یو غل در باندې پیر شو ان وی لوټي په غره خامخه ان وی که پیسې در سره نه دی به وډه به چې ته داسې تجربه وکړې ان لا اولای یقینا داخلك لا یقولون البتوی ان هي الا موتتنا الاولى هؤلاء من اهل مکه إِنَّ هَؤُلَاءِ يَقِينًا دَ أَهْلِ مَكَّةَ لَيَقُولُونَ
وَإِذَا خَبَرَا إِنْ هِيَ إِلَّا مَوْتَتُنَا الْقُولَ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطوئی چھے در مرگ نباد جوان دے چھے ورطو در مرگ نباد جوان دے نو دیوی دا پیغمبر پا دے خبرہ کی خطا شکل ہے در مرگ نباد جوان دے اگر دا جوان دے جامن تا خدای را کرنے ذکر دین اولاد چھے من پیدا نو نملو ان روان اسلام من پیدا نو نلاغس شکل مرگو نو در مرگ نباد جوان را کر ہوئی دے کنفیوز سوئے دے دیوی دا دین مرگ نباد جوان دے does it make sense خبر دین کرانا یعنی کلا چستا سو مخالفت کول واری اغستا خبر سنگا ٹرس کر دا سی خبر ٹرس کر چی دا ٹک دا دا مرد نباد جو خوی دے کنفیوز شوی دے زکا دا جون منتا میلاو شوی دے دین اولانا چی من پیدانو اغا مرد دا مرد نفس دا جون را خوی دے وی چی دا بل مرد را شرقینا پس جون دے does it make sense الہیا دوی وی الہیا ندے دغ مرگ منگا چی اغین بعد دوندرا کولشی اللہ موتتن الاولا مگر دنبنے مرگ منگا دنبنے مرگ منگا چلا پیدا نو وما نحن بمنشرین انی منگا بیا جوند اکڑے شوی پس دیگوین مرگ تو دیگوین مرگ بیا جوند نشتا سورہ المومنون Let me find out if that is this. How? Nagadi. Ayat number 5. Okay, ayat number 5. Grace of the Lord. Pedam. آیا ایدوکو آیا دا پیغمبر تاس دلدہ خبر کئی انکم ازامتوں چکل تاس امرشے پیدا مکو پینزو دیرش پیدا مکو وکنتم ترعابا اشعیتا سخاور وڈکی انکم مخرجونان یقینن تاس و بیارا استیشے جوندی یہ دا پیغمبر تاس دلدہ خبر کئی دیوئی چی تاس امرشے خاور وڈکی شئی بیابا جوندی کولی شئی ہائے آتا لما تو عدن سمرد عقل نظر خبر دا چی دا دیکھا مکئی مرنہ باب زن دا دا عقل نا انہی الا حیات انت دنیا ویدہ سڑے کنفیوز دے معاذ اللہ دے کنفیوز چوئے دے دے خبرہ میں پوچھے ندے جون چی دا دے خبر کئی مگر دا جون دا دنیا زمونگا نموت و نخیا مونگا مریگو جون دکیو و ما نخنو مبعوثین او نیمونگا بیا جون دکڑے شوی پس دا مرگ مرگ نباد بیا جون دا نشتا مرگ نباد بیا جون دا نشتا نو واپس پر سبق خان ته متوجه کړه دغه आवाज خراب راغلی خو دا که څه دا هیډفون یې زما چې دا زه دلته په پایته د आवाज چې کوم نو دته چې دا نثار هم دا وی کوي ها دغه په دبا دی مو چې څه کوي دا چې کوم په دې کې ان لا هاولا یتینن دا له مکه خبر کوي الہیا الا موت تنلولا چند آغا مرگ چی آغین بعد جوند ورکولشی مگر آغا روان دنے مرگ زمونگا چنون قیدا لگو آغین بعد جوند مونگا ملاو شوئے دے وما نحن منشرینا انی مونگا بیا جوند دکرے شلی پس ددے مرگ نا تو دے امکان نشتا صحیح اس فرد رکھ پر خبر ہے لابو ریٹ تفصیل ورک چکدہ سوی چی مرگ نباد خلق جوند دکی گی ندے زمونگ لارا نکار اور گردر خرد آمن حالکہ یہ دا خبر ہے چھ مرن بعد بھی جوندی کی گئی دوے میں خبر بتائیں دے چھ کلا بھی جوندی کی گئی میرے مانا خدا نا چھ نن بھی جوندی کی چھ پلا بھی جوندی کی یعنی کنی بھی جوندی خودی سے چھ پاکو بے آبائینا پسراولے پلاران نکان زمونگا ان کنتم سادتیلا کتا سرشتنی ای اللہ تعالیٰ اس یوبل ٹریک میں گئی کہ اہم خیروں آیا دوی دیر بہتر بھی دنیاوی اعتبار سرا ام قوم تبا
یاد طبع قوم دیر نو دا طبع دا دا قبیل حمیر بادشاہ قبیل دا پا یمن کی آگے تسوئی حمیر نو دا دا حمیر بادشاہ و طبع او طبع اصل کی نم ندے دا تائی سکتے لکر ایسی جمہور طبع نم ندے دا سشد دا تائی کرتے فرعون نم ندے فرعون سشد تائی کرتے مصعب بن ریان یا رمسیس Ramses. Yes. Ramses the second. Ahum khairun ayatalima ka betar de pa kuwat ke ap daulat ke am qawm tubba ka chana qawm da tubba aga betar pa kuwat o daulat ke no da tubba da yaman da himyar badshah sahi au da nek sare in a sense che devo ko isai tashay عیسائیو خو یو ذل دا پریسک بیانی وارد او پریسک دا مستقبل دا پیغمبر خبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی جی سسوئی مانا بعد زمان رور برازی مانا بعد زمان رور برازی the one who will praise اللہ سبحانہ وتعالی الارد and the one who will praise اللہ الارد سی دا اغیر یو لفظ کی تعبیر احمد احمد لیٹل مانا سر the one who praises اللہ الارد احمد مانا ہے اور قرآن کریم کی عمدہ خبر ہے اللہ ذکر کہی ومبشر برسول یاتی من بعد اسمہ احمد چیز تاصل خبر در کل دیو پیغمبر زمان رسو داغن آمو بسی احمد دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر مونو کیون آمو سر احمد نرے طبع دوینو دا بکل پیدا کی وی دا خو اللہ زمان مدا وینو تاز زمان گواہان شئی کہ ما اس نفاغ ایمام راو تا پیغمبر نے ایمان پاؤ او دخل کاتب تو ہوئے چھتا زمان رہتا اپنا اولی کہ ما پتا گا بادشاہ چھتا پیغمبر چھتا احمد میں نامی او عیسیٰ دا آغاز کر کر رہے علیہ السلام ما پتا گا احمد بانی ایمان پاؤ رہے ما پتا گا احمد بانی ذکر عیسیٰ علیہ السلام فضیلت بیان کر چھتا دبانی ایمان راؤن کی سمرلوی ورچوز داری جو حدیث کی دادی چھے پیغمبر علیہ السلام تکر اللہ تعالیٰ ہوئے چھے ستا فالاورز ستا فالاورز دا دی رتبہ با جنت کی دا بنی سرائیو دا انبیاء برابر دی بلکہ بعضی وقت رتبہ کی لڑوی دا ابنیا صحیح نوز دا پیغمبران ہم تقاضا پیدا شا یعنی چھے منگم دا غو فالاورز دا غو امتیان شا صحیح اپا یو گونا اللہ تعالیٰ غی فالاورز کرد کہ معراج پشپوانے حضور علیہ السلام کو دو رکعت امامت ہوئی کہ دو رکعت امامت ہوئی کو ٹرور اور پسیو ولاڑو it means to be followers لیکن اس وقت امام پسیو ولاڑی دار امام پالا ہوئی صحیح خودوی موسیٰ علیہ السلام بھی مسئلہ کی لکھ سخت ہو داغہ طبیعت خود سخت طبیعت ہو اگر اللہ تعالیٰ تعالیٰ یہ رمادہ محمد رسول اللہ فالا ہوتا مادہ محمد رسول اللہ فالا ہوتا اللہ تعالیٰ ورطی یا موسیٰ ان استفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی او موسیٰ ماستا انتخاب کرے دا خلق و مقابلہ کی یوکو میں پیغمبری در کرے دا بل تاثرہ فرام بیہائن دا کرتن خبری کو مائچہ ترہ نہیں کری دا پردی پنانا تاثرہ خبری کو صورت وہ فضیلت ہے یو تا پیغمبری ویم دا چی پیغمبران سلام دا دائریک خبری نکاو ترو جبریل کو یا انسپائر کو یعنی جبریل کو آتا کو یا انسپائر کو تاثرہ فرام بیہائن دا کرتن دا پردی دا پنانا دا لگیا ہے خبر اکم در فخوز ما آتے تو کا چیدہ کم شیمی در کرے دا ٹیم گونی سا او قدیبان قناع تو کا وکم من الشاکرین شکر گزار شدہ ہے موسیٰ علیہ السلام پوشی خبر سختی بھی استغفراللہ صحیح بھی استغفراللہ صحیح یا سختی نظر پکار قدیم مطالبہ چھو ما سنو شیخ صلی اللہ علیہ وی وی موسیٰ علیہ السلام تعالیٰ تعالیٰ وی جو تل فضیلتون جیب کے ماجہ وکرنا سب بل چالا ہوں پہ دعا دعا قبول شر دعا دعا قبول شر صحیح چی اخر عزی او اغبر محمد رسول اللہ امتی تائید یہ پہ حیثیت دا پیغمبر نرازی یہ پہ حیثیت پیغمبر نرازی پہ حیثیت دا تابع دا محمد رسول اللہ برازی صلی اللہ علیہ وسلم دعا وجہ دا چی دے بدا سہر دا مانزو وقی راکی جی حدیث مسلم کی رازی پیغمبر علیہ السلام دری قسمہ حدیث رضی اللہ عیسیٰ علیہ السلام باب کی محدثین باب لکھنے دے باب ما جاء فی نزول عیسیٰ ابن مریم
دا باب دے پا بیان دا اغا حدیثو کی چی متعلق دی نازل دو دا عیسیٰ ابن مریم سلام چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فدی باب کی سوئی دی نوے فرمایا چی انزل فیکم ابن مریم ابن مریم برازی یعنی عیسیٰ علیہ السلام وہو ابن صلاس و صلاسین سنا او دے با دری در شکال و زوان پی ذکر چی کلا اللہ آسمان تخیجون و سور عمر دری در شکالا ناقو the time of the space the beyond is the time of space the beyond the time of space the beyond چین بیا changes نگا چین time of space the beyond چین بیا changes نگا چین number 2 death نگا چین number 1 چینجز نرازی نمبر 2 مرد نرازی لیکن چینج مرد سنہ عبارت تے کہ اگر باڈی ڈیکمپوز شی دا باڈی دا اندامونو چیو بل سرکم تعلق دے دا تعلق سو شی زور شی انو در دے یو بل سر تعلق لی دی یو بل سر رو رو تعلق لی دی صحیح علامہ دے رجیب خبر ہو علامہ چی زندگی کیا ہے غناصر میں ظہور ترتیب تو جوان سشے دے the elements composition دے جوان سشے دے the element composition دے عناصر و ترتیب دے چی اللہ تعالیٰ عناصر پہ یو انداز بانے کمپوز کو جوان دے دے زندگی کیا ہے عناصر میں ظہور ترتیب موت کیا ہے انہی اجزاء کا پریشان ہونا اب یہ مرک سشے دے دے element decomposition دے مرک سشے دے ناغوی جوند کمپوزیشن آف ایلیمنٹس او مرگ دی کمپوزیشن آف ایلیمنٹس خبر دیں کہ اللہ مانے رکھا خبر کرے گا چی زندگی کیا ہے آنے سے کہ وہ فلسفی سڑے ہوگا وہ پی ڈیوں فلسفہ کی کرے گا پی ڈی کسی پھر فلسفہ کی وہ پی ڈی تو جرمنی نہ کرے گا بیرسٹری لنڈن نہ کرے گا پی ڈی چلتے نہ کرے گا جرمنی سے خیر کرے گا نو دے پہ یہ مسئلہ کی کنفیوز دا اللہ دا وجود باپ کی کنفیوز ہے سکا فلسفی کو لگے یہ سوچ کے جانا فلسفی کو سکے ابھی جگہ میں سے پہلے تقریر کیا تو فلسفی خبر رکھ رہے میں یہ فلسفی یہ باغ کرا نوے التا دادا ہالوین بٹ کر دوں پمکن کی ہوتا ہے مددی دا بوٹا گزم کا پوری نوے لے کے دا غٹ غٹ کا دھوان ہوتا کم کا دھوئے دا غٹ غٹ کا دھوان ہوتا ہے ابھی یہ دا مین گو گنے ہوتا نا پاہل جن دا مین گو گنے دا مین گو گنے خودیرہ غٹے نوے دا ویچے او اللہ تو مجھے بس آتے کیا سرا مشورہ نے کی دا اس مناسب دا دا ضعیب بوٹے کے پزمک خور دے ہو پر پانڈائی ہم نے لڑی نو دیل اللہ دمرا اصل کے واقعی ہم برا رون ذکر کرے گا صحیح نو دیل اللہ دمرا غٹا بے وارڈ کرے گا اور دا دمرا غٹا ہوگا میں چھو مضبوطہ تنہ لڑی مضبوط شاکونہ لڑی مضبوط پانی لڑی اگر لے دورا وڑا وڑا میں وارڈ کرے صحیح نو کہ ماں سرا مشورہ کرے ہوئے نو ماں بوئے چھ عقل دا وئی چی دا غٹا میوا دا دی غٹے ہونے سر مناسب دا او دا وڑا میوا دا دی زعیق بوٹی سر مناسب دا نوے دے دوونے لان دے پریوتا آرام دے پارا نوے حوال گتی دا سا یو مم یو ام پلس سر پدا فلو لگے دا صحیح نوے جو پدا فلو لگے دا تو پکا وی شکر کسی جا طرف مشورہ نے کہتے چھے کم کار کے نو دیکھ خیری کزما پا مشورہ دا دا کدولا گولے وی دا پر آدھا پلات کہے نو فلسفیان خدا سی ہوئی چی دوی لگیا ہی سوچ گئی سگی ایتیس کی گیا دکھا جو دی ہر سلے دی ہر شے وائے تھا بس دی سلے وائے ایتا سو دا وائے ایتا سو سڑے یو دغتا ڈیٹ اینڈ تا ورسے ناگا ڈیٹ اینڈ سے جو ورسے بس سڑے کنفیوز سی دا ڈیٹ اینڈ بھی نا اللہ ماں اگاں فلسفیان ڈیٹ اینڈ تا ورسے اور پیغمبر علیہ السلام یہ حدیث کیوں فرمائے چھے شیطان بتا تا راضی نو تا تا با بس پرنگ کئی چھے من خلقہ کا تچا پیدا کرے نو تب اور تیقین ہوا ہے اللہ نبیہ بتا تا ہوئے چھے من خلق السماوات والآس دازمک آسمان چا پیدا کرنی نو تب یقین ہوا ہے اللہ نبیہ بتا ہوئے من خلقہ کزا و کزا تا فلانے فلانے شے چا پیدا کر دے نو تب یقین ہوا ہے اللہ نو چھے بڑی پراسس دے ہو چلے نو یہ قیق بڑی پڑیٹ انڈو گرے او من خلق اللہ چھے خدا چا پیدا کر دے اللہ چا پیدا کر دے اس آخر دے دیستا پر ایمان بانے ہٹ دے چھے ایمان نے ختم کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے کہ در اسلیج تنے والے سی فلسط قرآن یسارے کا سلاسا پل چپ طرف تا چپ طرف تا دریدل چکانے ہوتا او و یعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
نغد پر بی 52 سکے اعوذ باللہ من الشیطان لا اعوذ باللہ تا بیٹنگ یہ نہ شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرمائے بیا گوزن تے منڈ ہوئی نطبع حمیری اغد اخت لک او دای وصیت دا رغویل چې دا خط امانت وساتای کله چې دا پیغمبر مبعوث شي صحیح نو دې به ارض النخله ترازی چلته ورځ ارض النخله مدینه منوره ته نو زما دا خط ورته ورکای چې دې ما په خپل فال او اسکی قبول کی چې دې ما خپل اتباعو کی قبول کی نو دا خط دا امانت را روانه دی یو لاس بل لاس بل لاس بل لاس بل لاس بل لاس اتفاق ته ګوره چې دا خط را ورسه ده بطور امانت دا ابو ایوب انصاری لاس رضی اللہ تعالی عنہ چلا تھا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ او تاسو معلومه ده چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مدینه منوره ته راغی او هر یو سردار او مشر سړی او دولتمن سړی هغه دا غوښتل چې د پیغمبر هوست د شم دا خو تاریخ اهم واقعا ده په هیستوري کې د ټول له اهم واقعا سره چې د پیغمبر میزبان شي میزبان شي مهماندار شي او د استامل مشي نو دې وجه هر یو سړی دی چې زمون کور د تاسو لپاره پیغمبر علیه الصلاه والسلام خدای ته غړو ساتو ارچا غړو ساتو وینا بس زما دا او خبرې دی چې دا ځای سلیکټ شي دا سلیکشن به څوک کوي زما دا اوشه به کوي نو دا اوشه روانه وه یو مووی دی جوړه کړې ده اصل کې د لیبیا دا مشر دی دا هغه فنډنګ کړی قذافي نو دغه مووی جوړه کړې ده میسج دا کتلې تاسو کتلې که نه اجرای ته وګوره که نه ظالمه دا چېرته په شریکه وګوره ښه نو تا دا ورته وینه چې دې خراب نه شي نه حاجز هم ته چې څه وکړ په تاسو کې چې دغه پوزیشن ته ورته دې پوزیشن کې دې چې اصلا نو هغه نقشې چې هلته ورکړې ده نو دا کومه اوشه چې کار کوي به نو په خونه کار کوي صلی الله علیه وسلم یو صرف سټک کار کوي سټک کار کوي نو او خره او خیم دې شایسته کوي پیدا کوي صحیح د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د او خران هم سفیدی مایه صحیح وای ته څنګه څنګه رنگ سفیدی رنگ گویا سپینا وا دام سپینا نو چون کې حدیث کې راځي سپینا وا بس غینه هغه اثر هغه سره ده نو اني هاو هغه اوشا هغه داسې ده یعنی داسې کرن کړی ده په دې وخت کې هم چې هغه داسې روانه ده او داسې کوي بوی در ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ د کور ته چرور سیدا نو دو درې وار سپینې وارې به الته کې صحیح او چې کې ناست نو ابو ایوب رضی الله تعالی عنہ هغه قران الله ته سجده وکړه ګوره چې سوره لوی ما سره دې مهرباني وکړه چې زما میزبان هم نشه د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خسړې غریب ابو ایوب رضی الله تعالی غریب سړی و نو فارمر سړی و نو فارمر کو کې غریب کسی د بزګران کو کسی صحیح نو او الله صحیح پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ابو ایوب څه ته خوري هغه بزګر صحیح هغه ویږي هر څه باندې الله برابر کی نو دا ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ کور چونه دا چې بچا ته څه دوه چته نو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویږي تاسو تکلیف خو به په زما په خیال دا بره چې پتا ته تعالی مناسب نو حضور صلی الله علیه وسلم ورته چې ما له ملاقات له خلق را دي دا بتاته مشکلې چې خلق بره راولي عوامل منوتبو مشکلې سو غزایفان به کی کمزوري به نو دا ګراوند فلور مال پارٹی صحیح او تاسو بر سوار له سورې او سوار له شپې پیغمبر اسلام د ابو ایوب انصاری کور کې دوی خدای خاون د شیوی نو صحیح په یو ګټ کې به یو ناس کو بل ګټ کې بل ناس کو دیوال سره به صحیح او وجه ذکر د شپې په نوم به شپې دی په بستر باندې پریوت ابو ایوب راټو رضی الله تعالی خزه کې نه پاسه پاسه ته او ګټ کې تکې نه او ګوزه کې نه هغه ته ډېر خیر کو دی په موږ ته پته نشته چې د الله د پیغمبر سر کوم طرف ته دی چې په زمونږ خپې دا هغه د سر د پاسه را دي صحیح دا خو د ایمان خطر ده پیغمبر توهین کی صلی الله علیه وسلم نو یې خدای ته بس په دې ګوټ کې مناسب سوار د شپې سوار د سره دی په دا ګوټ کې پناست دی سوار د شپې نو اینی هاو ابو ایوب رضی الله تعالی عنہ پور تراغه
نابو یوب رضی اللہ تعالیٰ نو فراک مراک سوش ویدی چا ماتے ہو امانت را کر دے محفوظ دے بند دے پسکن بھی کرے دے پسکن بھی کرے دے پسکن بھی کرے دے پسکن بھی کرے دے نو یو خط تستاس اپنو ماو قتل نو دے چی سپ کے لیے کلی دے یو دیو مارے بھی کے نا بل جو دے صحیح ناغا خط ورطلاو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دجب ماہر راو دستے ویدا یو سڑے دے تباہ حمیری دا بادشاہ تیر شوی در این نسو سو کالا وران دے او استاسو تذکرہ دا پریس پا بیان کیوا دا تاسو بانی ایمان راوڑے دے نستاسو پنا مائی پیغام لکلے چھے ما پا خپلو اتباعو کی قبول کا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویدے ما خپلو اتباعو کی قبول کا بستمرنو اشان لے اللہ قرآن کی ذکر ہوگا کہ اہم خیر ہم قوم طبا آیا دئی بہتر دے اکد طبا قوم والذین من قبلہم واخلت مخر دین آل اکرام دا قوم ولمنگ ہلاک انہم کانو مجرمین یقینا دوی مجرمان ذکر طبا دے قوم نے تقاضا اکنے ذکر ایمان رالم تاسو تین ایمان رالی دوی مجرمان من اللہ تعالیٰ بیا میں ہلاک کرلے وما خلقنا السماوات اب ندی پیدا کرے اسمان ناول ارزاز مکا وما بے نو ما چنس دے دوارو کی دین ٹولا دنیا لاعبینا لوب کون کی یعنی مونگ دا شیو ندی پیدا کرے کی مونگ نی سکو لوب مکولے لوب دا یعنی لکا مونگ چو دا سما مووی ندے جوڑا کرے اللہ تعالیٰ وی دا سا غرض داری دا سا حکمت داری چیزا دنیا میں سر پارا پیدا کرے لگا صحیح وما خلقنا السماوات والارض ما ندی پیدا کرے اسمان و آسمان کا وما بین و ما چمیز دے دوارو کے دے لاعبین بے فائدے لوبے کون کی وما خلقنا ہما امونگا ندی پیدا کرے دا دوارا شیونا الا بالحق مگر دا حق دا ظاہرول لپارا ولا او دا حق ظاہرول دا دنیا پا پیدائش کے دو حق نہیں یو ذکر او بل فکر دو دنیا مقصد نسو دی دو شئینا یو ذکر او یو فکر دو ذکر مانا دادا چی پا دی نظام تا تا خدای رایات سی چی دا آٹو ڈائنمک ندے دا خود حرکی ندے دی شاہ تا سوکولار دی دا نظام چلی اللہ تعالیٰ وی زیو نینو سیکنم دو دنیا نظام نغافل نین صحیح تب دیکھو گوڑے کتاب تا یو مثال درکا آجی غنی جو مثال ہے رکھو دا ناسا والا سیدی دے چکل سیٹلائٹ لی گی صحیح نو دے دے یوی لحظی دا پارا ہم دا سیٹلائٹ نغافل کی گی نا صحیح کمپیوٹر بانے کنسنٹریٹ کہ غافل سی دا گی سسٹم ایکسیڈنٹ سی نو اللہ تعالیٰ فرمائے دنیا نظام دا سندر نینا سیکنڈ پارا ہم غافل نے سورہ مومن کے ہوئے جو ما خلقنا وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَهُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ اللہ تعالیٰ فرمائے سے دو مخلوق نے یو نین و سیکنڈ ہم غافل نے تبھی خدا نظام سموت روان دے ادروائز دا زلینز و ٹریلین سٹار دو چھے پس پیس کے لگیا دی یو دلام سر روان دے ایکسیڈنٹ ہو لے دے زکا اللہ تعالیٰ کنفرشن کیا رہی بانے صحیح اور شکل اللہ تعالیٰ سے توجہ ہٹاو کی یو لوی قیامت براش صحیح نور اس کو میں بھی اوبر سر اجھیں گی ستوری او اسمانو بھی اوبر سر اجھیں گی اذا السماء انفطرت و اذا الكواكب انتصرت اللہ تعالیٰ فرمائی کہ اسمانو نے او بلاس کی او دا ستوری ریزر ریزشی اوپر مکر اجھیں گی صحیح نو فرمائی وما خلقنا وما الا بالحق ولیکن ما اکثرهم لیکن اکثریت خلقو لا یعلمون لا پویگینا ان یوم الفصل یقینا وزد فیصلے میقاتهم دا وقت دوی دے اجمعین دا ٹول میقات نو میقات دا دو مانو دا پارا مکان او زمان دوارو دا پارا میقات یو سپیسیفک پلیس تم ہوئی اپوائنٹڈ پلیس او میقات اپوائنٹڈ ٹائم تم ہوئی دا مون چھے کمزین احرام تلو دا حج و عمرے دا پارا اگر تسول میقات صرف اللہ خانہ تیار ہے کھنا انشاءاللہ ایکسائٹی إلا يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا دا آغا ورزدا چه نبشی فائده ور قول مولا یو دوست عن مولا بل دوستا شيئا لگا غنی هم یعنی دا سو رزدا چه سو کیوں بلتا سا فائده پکی نشی ور قوله
ولا هم ينصرون انا بدوی سر امداد کولے شی الا من رحم اللہ مگر آسو چچا بانے اللہ رحمو کو انہو هو الغزیز الرقیم یقینم دنا اللہ غلبے والا او رحم والا دے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء المرسلین محمد وعلی وصحاب المعین نمبر من الحمد بالقوان زیب اللہ وزکرنا بالقوان ما نسینا وعلمنا من ما جائے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضعنا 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 اللہ علیہ وسلم وضعنا